دالمت تقریبا 20 ورځې او زموږ اجر الله سو نفل فرض ورکات نفل لکه فرض دی برکات فرض انبیاء در میاش کې د عمل طاقت عمل وزن زیات او څنګه چې خلک میاش سیزن کپڑوں والا سیزن سبزی والا سیزن چار والا سیزن کپڑوں والا سیزن مربی والا سیزن اجي دغشان بلا خلا جرانو سیزن زما محترم دامیاش مؤمنان سیزن دا ایمان والو سیزن دا الله یو گفت ولا سمرا نیکیان ولا کرشا او الله رب دروازه هر رو جماعت الله لس باغی بان الله رب خاطر ارما لسلك